هلو، ها یره خبره دا چې زه چار سدی نه خبرې کوم، ته پر فرحات خبرې کې؟ او یا ما زما د غلطه مرګری دي کم ځای کې دې دغه کې بارا باندې کې بارا باندې کې تاسو مرګری؟ او هغه د استاد نمبر راکړې دلته څه پروګرام مرګرام او هغه کې دی ګونو می ګونو دغه و کنه. ها نو ما یې چې یره دا تاسو په څو پیسې دي د دې په سر اخلې؟ تاسو نوم څه دی؟ زمانم داوود. داوود رقم ځای یو زه چار سدی مجي یو جدا چې خبره زه دغه کار ولې نه مخي خپه نشه داسې شغل خورلې دي. ښه یاره ما ته خو چا وی دا خکر قسم ګر دی او دغه دینو ما دې د وې دغه یاره مرګري داسې خبره ده ما ته خو ته خې زدار قدردان او ډېر خو خلک ډېر پښتانه خلک چې چرته ډېر خو خلک دي. او صحیح ای دا خبره ای چې دی یو تر خبرو کې نه پوښی کنه جی دا چې هر چا وی دا چې ګولې خورلې دي خګه په لګولې در سره خسته با. ها ها خبر یاره ما ته خو چا دا پسې ویلې کنه او اته چا وی دا خو ډېر زم طلاق یې څنګه نه پیژنې خو ډېر لکو څه سړی یاره بس اجي تا نه کینې ونه خلا ته لګواله کنه. ها اغه نوم خلا ته لګواله چې تا ته وی دي د فاروق تی رشتہ دار دي د فاروق تی کم فاروق ملکانان سي یو دانه پیجن فاروق نه پیجن خبر خبر نه شي. ها ها او دا چا غلط نمبر دی تا ما ته خبرې دا شي لکه قصب ګرو شان ښکاری نو زه کوم یاره جنو ما خو تاسو ډېر په طریقه خبرې وکي او څه ما چې څه ولې پوینې شو ما خو تاسو نه عزت وکړو. ها دا صحیح څه نه په طریقه خبرې وکړه نه بجاره ویلې نه ریمون صحیح شو ته د سره خبرې وکړه. ها یاله که اوس مونږ بل چاله وی نه نه کړو استاد نه جاله لاس ډېر سی پد کړې انا کزنې مرور جانا نه خپل شي دا ایمان کا سب ګره دا خبرې دا سب ګورو ګلار چړې په خپل کار مشر میګا وستا خزه کې کډواله لاس ورکم ته زنې کنه د خزه کونه وګین خزه کې مراله مات کا خدا سترلی چې دا هلو دا وادستا لا سپاد کی او ته راځي کول دي خو کو بدی بیا دا زموږ شیرین کو راځي څوکته ولادت له شانی نه بیا غو دی ښا زموږ ته پکارې کنه نو ستا لا سروج خوږي دي موږ ته پکارې زما لا شي کار نه کوي نو بس تا شي کار نه کوي زما خزه شي کار خو کوي کرا کو ته پکې راځي کو څه چې پته نه کیږي سره خوږي کو څه چل دي وستا خزه د او لو خځو کوم ته خځي زما خو خبره وره خبره دا چې زما خو بیا د خځي غوړین سره کوسته ما ته وي ځنیم کنه ګور ما څنګه په طریقه پوي کیو. ها زم د خځي غوړین سره کوسته ما ته وي ځنیم کنه او استاد خځي غسمره هو استاد خځي غدري جره په کوسته ته خځي خځه زما غدري جره په شو خپل یې مو کنه یا ستا خو په خانه نه ونم د سړي بچی نه جوړیږي کنه. ها اند سړی ځنه جوړیږي نه نه تما ته ډیر برا لکه په خپې د مړ یا تاسو موږ برکه غم شرمړې موږ اند سړی ځنه یو تاسو غره ډیر غټ شي دی پري وستا مړی موږ ته خجی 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 او غایا مړی مو غایا ډیر ډیر برا لکه په خېزا و د مور کوسه په سټو روان زم دی نه نه نو تو مال دې په خې بغیر فارم دا دیګونه نه پخو ورم ته ما یو پیره پوی کې جلګه دې ګونو ولا نه د خځه چور دی وغم ته خځه تو قصب ګر زړی قصب ګر د مور د کوسه د مور د کوسه ته قصب ګر ته موږ د مور د کوسه د مور د کوسه قصب ګر نه د مور د کوسه ډیره خراب خو لکه ته وړي په دې ته په خاندانې منډن د کنجری بچیا ته وړي په دې ته وړي یار پونی زم طلاق کړي ټول عمر د کونه ور کړې ته دا ته پښتون وې. ها ته دا څه څنګه د چارته دی پښتون د چارته دی خلک خدای دونه مې لسته کې ته ماته په پاتې باندې ښکاری یار مونږ جولاګانی او ته قصب ګری وین جولانه چې خوري خبر بل محکمه والا را دخاري دي غونډه یې لکه محکمه والا هغه جلاګان والا را دخاري. ها ها هغه والا شو خو ادي ګونه و تم د پخه وستا پخه نه دانی منه دي ګونه والا نیم هو نه نه ته قسم ګر سړی ها مغه ما ته ګور چې ما نه چا نمبر راکړي اوس به هغه وخت زمو منه ته ما ته دا خبره کوي واده کې بوسه کو انا کده خور کو څه په دی واده کړو باندې هم ته خجی. ها اینه زما دا غین دا سر خ دې کې سونه د غراځي مړه مې په کې سونه راځي دا په کې سونه راځي سونه کې زمو پوسټ سونه کې د خور کو څه په کې راځي زما سودا راوړم او تکم دې کې جزا په در شم خیر تا به زخ پر گاډي کې راولم یا زمو کوست کوم زنه کنه سړي بچي شه کنه تا خبرې زما ډېر زیات خو وا تا خاندانې منم زه ته زنه کنه یار قصب ګر سړی وستا کوستا جوړه کوي مې منځنیم کنه خدا غوغه سونه باندې کو غوغه په کې سونه چې وستا کوستا جوړه کوي مې منځنیم کنه خبره پويږي
جولاگانی دا اصل نہ کنا جولاگانی کنا اصل نہ جولاگان دا چا فزی خلق خودی جولاگان کنیانو بے غیرت ہو ہاں خبر نہ پوی کے کنا زم طلاق لور کوس لور غودو خبر اورا دا مور دے کوس دا روجی رالا روجی پکی سونا راضی می پکی سونا راضی وہ پکی سونا راضی خشاک سونا روڑو تم دا پورا ڈیٹیل ہوا خشاک دے مور دا کوسمر روڑا روجی دا خور دا کوسمر روڑا وہ پکے دا خور دا کوسمر واچوا مان کے پکے دا مور دا کوسمر واچوا ستا پا خاندانی مانم ستا مڑی ہو گئے دا سڑی بچے کنے کنا ہدا بول سو قسم کر رہا تو ہے تتنا راضی بول سو قسم کر رہا تو ہے قسم تا خور تا خپل قسم ولی شرم کی نه دا خور غ کوسته گم دا قسم کوسی بچیا خور په خپل قسم شرم کی الک زنیم کر دا مور کوس کی مانم زنیم کنا نه سڑی بچو نه میاځه کوتا کای موبایل لا باندې ماته ها موبائل نہ ماتا مگر پل کر موبائل یار تو دیکھ مار سڑی چوری چیز بکا پکے ماتا دوا یا بل سوکرو لے گا ہیلو مور دیکھو سر ہیلو مور دیکھو سر دیکھ بکا پکے مور دیکھو سر خالم بس بند کزا کسب گرا کسب گر بجے پلاری کسب گر بجے نکی کسب گر بجے خاندانی کسب گر بچے کسب گر بجے گاونڈیانی وستا پا مبارک ہے خبر ہو رہا من جو لگانی من دا دا سری دا سادری من دا گاندو من پخپل دا قصب کونو شر میگو وستا دیکھنو آلے تو پلی بدی کاری جی وستا پا خاندانی من مدن نسڑی جو وستا کس کی دیگنو والا واچوم زما کوس گی دیگو نام واچا و خود بل شکرا تو خواه یار خبا کی گا ما ساسو پا خورو مانو ماسو خورو ما کنزن خلاس که ودن نسری زامنو ولی نسری زامنو بل بل